السلام علیکم یوزل بیا شپګوښتام تاریخ ته او تقریبا 12 نیمه بجې دي پہچانه مې ته په اوسو کو چې دی روډ ور دی لوکیشن نوم څه دی چې بنیاس د څه سنومایر د وخت خو ده په منځ ای پوینه شم نو دې ده کې موږ یو مکډانل سره غلی یو دې ده کې دی بسونو سره لکه سټاند ده خو یې نایف مارکیټ نه وتر تو شو نو مې ته بده ده کې په تلجمنه کې دا ویډیو جوړا کما جو ډیره بیزی لوکا ده دا نایف مارکیټ سره سراونډینګ وغیرہ نو ویډیو ته جوړا ما او ماشاءالله دې ګرمې خو مې اوريدي لی دي دا سي ګرمي ده چې دا سي ګرمي ما پښمن کې چې تنه دلی دي او ډیره خواجه ګرمي ده نو تل مې دې دوبه برا کې اوريدل وې دې ګرمې خو دود وایم ځل چې مولي دا خو په سرینه پیرا کې چې راغلی و منا لکه سپرینګونو دمره تیزه ګرمي نه وه او اوس پورا دې لکه سخت ګرمۍ په ټیم کې راغلی ما نو زور مې ولیدو دو مخکې هوټلونه دي لینډ مارک پلازا جی ایس ایس پیلس هوټل فینسیا ګرانډ هوټل او ازون پکې لګلی واورې بوی ازون پکې لکه ای و جمعات نه پکې لگا ځوان راسي نو دور ته شی ما به دا ویډیو به باندې کما زه به دا ویډیو غوڼه جوړم السلام علیکم